علیکم دوستانو زمان محمد اسلام ساحل ده او زه غواړم تاسو ته د ریسټورنټ ډیګنټي ادارې لخوا نه هفته واره ویډیو په پښتو ژبه باندې وړاندې کړم. په نن ویډیو کې موږ تاسو ته د کرونا وایرس چې کوم یو نوی ویریانټ پیدا شوی ده، یعنې بل نوی وایرس پیدا شوی ده خو د کرونا پورې تړاو لري، چې د ډلټا په نوم یادیږي، چې ډېر خطرناک ده. د هغه په اړه تاسو ته موږ معلومات درکړو. لکه تېر کال چې تاسو د کرونا وایرس په اړه زموږ نه معلومات ترلاسه کړل، په دغه کال کې به موږ تاسو ته د کرونا وایرس چې کوم بل ویریانټ لکه ما چې مخکې یاده کړه هغه ډیلټا نومیږي، ډېر خطرناک ده. نو د هغه باره کې تاسو ته معلومات درکړو. دغه وایرس اوس په اوماها کې ډېر زیات پیدا شوی ده او اوس په امریکا کې په یعنې په مین ډول باندې امریکا په کوم ښارونو چې دي غټ غټ ایالتونه چې دي په هغو کې تقریبا 83% چې کوم خلک د کرونا نه مریضان شوي دي، یعنې 83% دا کیسونه چې دي ټول د ډیلټا د ویریانټ سره تړاو لري. د ډګلس کاونټي د هیلت ډپارټمنټ چې کوم دی هغو هم خلکو ته دا وړاندوینه کړې ده، دا یې ورته ویلي چې تاسو خپل ځانونه چیرې یعنې تېر وخت کله تاسو مریضان کېدلی د کووډ سره یا د کرونا سره، تاسو به خپل ځانونه په کور کې کرنتین کول. خو دا وایرس چون ډېر خطرناک ده، نو د امکان ډېر لري کله تاسو مریضان سره تاسو په تشخانو پورې ورسېږئ، یعنې دا به تاسو حالت ډېر خراب کړي. او دوی یې چې تاسو کوشش وکړئ چې په دې وایرس باندې تاسو اخته شئ، تاسو به ډېر زیات مریضان شئ، حتی امکان شته چې تاسو به د دې وایرس نه خپل ژوند دلاسه ورکړئ. د دې وایرس په مخنیوي کې تنه یو شی چې کومه کوي هغه دغه ده چې تاسو واکسین ترلاسه کوي. دوی ویلي چې تقریبا په 1300 کې 99 مړي، یعنی خلک چې تر دې کرونا نه مړه شوي دي، هغه خلک دي چا چې واکسین نه دي کړي، یعنی کله چې په دې وایرس باندې اخته شوي دي نو دوی حالت خراب شوی ده، نو د کرونا له وجې نه دوی خپل ژوند له لاسه ورکړی ده. نو دوی که تاسو واکسین نه وي کړی او تاسو کوشش وکړئ چې نن لاړ شئ، یعنی منتظر کېږئ مې نن لاړ شئ تاسو خپل واکسینونه ترلاسه کړئ، او که تاسو نن دا عمل ترسره نه کړئ او تاسو ځان نه ونه ساتئ، نو خدای مکر تاسو به خپل ځانونه د لاسه ورکړئ یا به تاسو د خپل فامیل چې کوم غړي دي هغه د لاسه ورکړئ. نو دوی یې چې بیا هم تاسو ته تاکید کوي تاسو باندې د دې خبرې چې تاسو کوشش وکړئ چې د خپل یعنی د واکسین په اړه چې کوم معلومات تاسو لرئ، که تاسو دې ته منتظر یې تاسو به د کرونا وایرس واکسین په اړه کې چې کوم معلومات ترلاسه کړئ چې یا به یعنی خراب نتیجه ورکړي. نو دوی یې چې تقریبا په امریکا کې چې دي یا په ټول دنیا کې چې کوم دي 3.3 بلیونه خلکو ته دا واکسین رسېدلی ده او اوس پورې مثبته نتیجه ورکړې ده. نو دوی یې چې تاسو کوشش وکړئ چې دا واکسین زر تر زر ترلاسه کړئ، او دې ته منتظر کړئ چې تاسو خدای مکر تاسو دې ته منتظر یې چې ولرئ دا واکسین کوم مشکلات رامنځته کوي یا کوم خلکو ته لپاره کوم مشکلات رامنځته کوي. تاسو د دې نه بېغمه اوسېږئ، یا ډاډه اوسېږئ چې دا واکسین د تاسو لپاره هیڅ نوی مشکل نه رامنځته کوي. نو دوی بیا هم یایي چې تاسو صحت تاسو په لاس کې ده، که تاسو نن ځان ونه ساتئ نو سبا مو خدای مکر تاسو یا تاسو د کور فامیل چې کوم غړي دي هغه په دې وایرس باندې اخته شي، او خدای مکر ځاننه به یعنی خپل ژوند به د لاسه ورکړي. تاسو کوشش وکړئ چې نن که وخت لري تاسو لاړ شئ نږدې فارمیسیانو ته، چې هغه دي والمارټ کې چې کومه فارمیسي ده هغلته مو تللی شئ، سی وی ایس ته، های وی، والګرین، نو تاسو کوئ چې دغه سی وی ایس یا دغه کوم فارمیسیان چې دي دې ته ورشئ، دلته تاسو خپل اپایمنټ ونیسئ یا زنګ ورته وایئ، نو دا واکسین ترلاسه کړئ. دا ډېر ضروري ده، خدای مکر چې تاسو ته بیا په آینده کې کوم بل مشکل جوړ نه شي. نو دا و د کرونا په اړه نوي معلومات، او دا معلومات کوشش وکړئ نور خلکو سره شریک کړئ تر څو نور خلک هم د دې واکسین باره کې یا د دې نوي ویریئنټ باره کې چې موږ تاسو ته شریک کړم، د دې باره کې معلومات ترلاسه کړي. مننه.